ډېر قدرمن لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې ټول شموله کابینه او همدارنګه د اسلامي امارت رسمیت پیژندل هغه موارد دي او د ښځو ونډه هغه موارد دي چې په دې خپرونې کې به له میلمنو سره به پرې بحث وکړو. زموږ د خپرونې میلمانه قدرمن مولوي صاحب فضل حق صمدي د پوهنتون استاد او سیاسي تحلیلګر او همدارنګه د اغلې تفسیر سیاپوش هم په تمه یو چې په دې بحث کې را سره شریک شي. تاسو ډېر ښه راغلی. مننه. خیر اوسه. قدرمن مولوي صاحب تقریبا 15 میاشتې د طالبانو له حضور نه په افغانستان کې تیریږي. تر فشار لاندې دي، تر پروپاګنډونو او تر تبلیغاتو لاندې دي. ټول بحث همدا ده چې ټول شموله کابینه باید جوړه شي، ښځو ونډه پکې باید معلومه وي او همدارنګه د نجونو ښوونځي باید پرانستل شي. ولې نه کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د تاسو د تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وروسته له دې نه د تا د خبرو په ارتباط باندې جناب حسرت صاحب دا ټول شموله چې دنیاوال چیغې وهي چې ټول شموله او ټول شموله، دا ټول شموله نه غواړي، دا فساد شموله حکومت غواړي په افغانستان کې، تر څو دلته بیا بدرنګه ډرامې سره جوړې کړي، دوی اوبه خړې کړي، خپل مایان پکې ونیسي، لکه څنګه چې دغلته یې د 40 کاله دغه بدرنګه ډرامې جوړې کړې وې. مفسدین خلک یې ګمارلي وو، د هغوی واګې د دوی په لاس کې وې او کومې خواته چې کش کول هغې خواته یې کش کول. دوی هدف د ټول شموله نه فساد شموله ده. هغه مفسدین یې کړی بیا غواړي چې دلته یې په افغانستان کې وګماري چې د افغانستان ملت تر 2 سپوږمو ته نه راغلی و، چې دغه 20 کاله حتی د برق پیسې هم دوی نه تحویل کړي. نور خو څه کوي؟ نو دا همه شموله یا ټول شموله کابینه یا حکومت نه غواړي. دوی فساد شموله هغه مخربې، هغه مغرضې، هغه مفسدې کړی دلته بیا ځای په ځای کې تر څو دغه سپېڅلی نظام، دغه پاک نظام، دغه دا سره ګډوډ کړي. مولوي صاحب بیا د اسلامي امارت ته لویه ننګونه نه ده چې اسلامي امارت دومره پیسې نه لري چې د خپله بودیجه پوره کړي. او مسله بله مسله، تاسې اقتصادي وضعیت په بازار ښار کې ګورئ، اقتصادي وضعیت ورځ تر بلې خرابیږي. شخصي امنیت او همدارنګه حضوري امنیت له ننګونو سره مخامخ ده. زه په دې پوهېږم او افغانان هم په دې پوهېږي چې د اسلامي امارت په راتګ سره امنیتي وضعیت په ټوله ښه شوی، خو خلک ډوډۍ غواړي، خلک کالي غواړي، خلک جامې غواړي، خلک خپل د راتلونکي ژوند دغه برخلیک غواړي. په دې خبره باندې زه د بحث وکړو جناب حسرت صاحب چې دغه فقر او دا غربت چې راغلی دا د طالبانو زیږنده نه ده، دا د جمهوریت زیږنده ده. دغه 20 کاله کومې پیسې چې راغلې محدود اشخاص یې وپړسول، د محدودو اشخاصو جیبونو ته پیسې لاړې. غریبان او فقیران د همغه وخت نه د غربت او فقر او د اقتصادي مشکلات د همغه وخت نه راپاتې. بله ننګونه چې اوس موږ تاسې لرو که نه، د افغانستان څه کم 10 میلیارده ډالر دوی کنګل کړي، دا د امارت نه دي، دا د جمهوریت نه و، دا د دغې ملت پیسې وې. دوی چې اوس وایي چې د 11 د سپټمبر په غرامت کې هغې اشخاص ته دا توضیح کوو، نو بیا په کار دا ده ملل متحد ته، نورو جهاني ادارو ته دا په کار ده چې یوه بین المللي محکمه جوړه کړي. موږ هم باید د 20 کالو غرامت وغواړو. دلته څومره دربدرۍ راغلې، دلته څومره مشکلات راغلل، څومره اسلحې دغلته امتحان شوې، دلته څومره شهیدان موږ ورکړل، څومره ورسته پاتې شو. دا په دې خو دوی هم اعتراف کوي چې دا کارونه موږ کړي، اخو دوی کوم ثبوت هم نه لري. او د افغانستان دغه نوی نظام هم د هغې پړه په غاړه باندې نه ده اخیستې او کوم قرائن، کوم شواهد هم نشته. یو تور ده، یو اتهام ده چې لګوي چې په 11 د سپټمبر باندې تاسو دا کار وکولو. دا د ټولو اصول نه خلاف کار ده چې د افغانستان بودجه، د افغانستان د ملت پیسې دی منجمدې کړي دي، نه ورکوي. دغه د اقتصاد بحران چې ده اصلي عامل دوی دي. یوه خبر او بله خبره چې د ښوونځیو خبر ته یاده کړله.
ښوونځي معمولا په افغانستان کې په د یخنۍ په موسم کې رخصت وي، اوس رخصت وي. یخني ده. دقیق. نو د امارات چارواکو دا خبره کړې، موږ تاسو هم اورېدلې چې سر د حمل نه. د حمل نه د پسرلي نه به انشاءالله د مکاتبو دروازې هم د اوناسو د ذکورو پر مخ باندې خو خلاصوي. یوازې هغه هم نه ده، بیا وایي چې خو په دې ادارو کې د ښځو ونډه هم پخوا ول، اوس نشته. حال دا چې معاش ورکوي خو هغه معاشونه کم وي، لکه د یو کس که چېرته 15,000 معاش شي د هغې ته 8,000 معاش ورکول کېږي، یعنې معاش نیمایي ده، خو په کورونو کې ناستې دي. دوی غواړي چې په راشي کار شروع کړي، لکه خپل ورونو غوندې په کارونه باندې بوخته شي. نو دغه هم ننګونه ده. دغه د حنفي فقه له مخې به دوی ته په اجتماعي برخه کې، په کاري برخه کې، په فرهنګي برخه کې، په درسي برخه کې، تعلیمي سیستم کې، په ټولو برخو کې دوی ته ونډه ورکول کېږي. دوی د ورخطا کېږي نه، تر کومه ځایه پورې چې زه خبر یم دوی ته سیستم جوړیږي، یو میکانیزم ورته جوړیږي. په ټولو اړخونو د ژوند کې، په ټولو اړخونو کې به انشاءالله دوی ته برخه ورکول کېږي، هم په سیاسي اړخ کې، هم په اجتماعي کې، هم په تعلیمي سیستم کې. نو یوه خبره ده چې اوس د مکاتبو خبره ډېره ګرمه روانه ده، د دې په خاطر باندې چې یو څوک وننګوي په دې باندې چې مکاتب دي، پوهنتون ده او تعلیم ده. خو مخکې د دغې نظام د تغییر نه دلته کورونا وه، دلته قرنطینونه وو، دغه 2 کاله خو پوهنتونونه او مکاتب سره رخصت وو، درسونه نه وو. تاسو د ټولو متعلمینو محصلینو پوښتنه وکړئ، درس او تعلیم نه وو، قرنطین وو، د مکاتبو دروازې د هلکانو د نجونو په مخ باندې تړلې وې، د پوهنتونونو هذا القیاس. دغه 2 کاله هم دغسې بحران و. کله چې دا نظام راغلو بیا یوه میاشت یا یوه نیمه میاشت بحران و، بیا ژمنۍ رخصتۍ مابین کې راغلی. نو په ژمي کې خو بیا نور مشکلات موږ لرو. دلته یخني ده، دلته بیا د یخنۍ د مخنیوي دپاره امکانات نه وو. دا یخني چې تېره شي او د تعلیمي مسؤلین چې کوم که په معارف کې دي او که په تحصیلات عالیه کې، تر کومه ځایه پورې چې زه پرې باندې خبر یم، عهد یې کړی، تعهد یې کړی، ژمنه یې کړې چې سر د پسرلي نه به د اوناسو د ذکورو دپاره د تعلیم زمینه مساعده وي. تر هغې وخته پورې به هم پلان جوړ وي، هم به میکانیزم جوړ وي، په ښه سیستم باندې به انشاءالله تعلیمي سیستم مخکې ځي. او بله خبر تا وکوله د معاشاتو په ارتباط باندې. ګورئ لله الحمد اوس په دغه 5 میاشتو کې یا 5 نیمو میاشتو کې څومره عواید چې د نوي نظام جمع کړي دي، دا چې پرتله کو د تیر نظام سره په 3 کالو کې هم دومره عواید نه درلودل، حالان کې چې تجارت هم اوس تقریبا د هغې په نسبت باندې که ورسره مقایسه یې کړو ډېر کم روان ده، او نور عایداتي ادارې هم تقریبا د هغې سره که پرتله کو په کمه پیمانه باندې هغه کارونه روان دي چې کومې د ادارونو عایدات لاسته راځي. بیا هم هغه چې فساد پکې نشته او خدعه پکې نشته، فساد نشته. د تیر نظام سره که مقایسه کو په 5 نیمو میاشتو کې دومره عواید را جمع کړي دي چې د تیر نظام سره په 3 کالو کې دومره عواید نه و را جمع شوي. یوه بله خبر د ملت خبر وي، د ملت په دې باندې آګاه شي چې موږ ډېر دښمنان لرو، همسایګان یو بلې خواته. نو دلته سبا یو څوک په موږ باندې تعرض کوي، په موږ باندې حمله کوي، دې خواته ازبکستان ده، تاجکستان ده، پاکستان ده، ایران ده، نور دي غربیان تحریکوي یا د خپلو منافعو دپاره یو څه اقدام کوي. د دې دپاره باید موږ آماده وو. تنها اردو خو الحمدلله دغه دي تکمیلېدو باندې را تکمیلیږي، څه کم 1 لک اردو اعلان یې کړی مسؤلینو چې په ښه شکل باندې، په ښه عقیدتي شکل باندې هغه وروزل شوه. موږ افتخار کوو انشاءالله نور به هم تکمیلیږي. نو پیسو ته هم ضرورت ده، یو څه بودجې ته هم ضرورت ده. نو د ملت نه دا غوښتنه وشي چې تاسو د معاشاتو باندې دومره تمرکز مه کوئ چې چیغې اسمانو ته وختلې انشاء د لوږې څوک نه مړه کېږي، دومره قوت لا یموت ورسیږي ټولو ته انشاءالله العزیز چې هغه اصلي هغه ستونزې په حل کړي، هغه اولیه ستونزې په حل کړي. نو انشاءالله العزیز امکانات شته، پیسې شته، خو مشران دې ته متوجه دي چې سبا د کومې خانه خدای مه کې په موږ باندې کوم تعرض وشي، کوم مشکل را باندې راشي. علاوه د اردو نه موږ پیسو ته هم ضرورت شته، بودجه لرو الحمدلله، عواید شته. او مخکې کوم کومکونه چې راتلل هغه هم د ملت په درد باندې نه دي خوړل شوي حضرت صاحب، هغه هم شخصي جیبو ته تللي، محدودو اشخاصو ته یعنی کومې پیسې یا کوم کومکونه چې افغانستان ته
افغانستان سره کېدل. زه وقفه نیستم د مې نه وروسته په ده باندې هم بحث کوو. قدرمن مولوي صاحب تاسې پوهېږئ چې خو تیر زه نه پوهېږم چې په هغه اول امارت کې تاسې چیرته وئ. په اول امارت کې تاسې ولیدل چې سړکونه خراب و، ښارونه خراب و، یعنی یو خراب ښار طالبانو په لاس ورغلی و چې 15 کاله وضعیت ښه نه و. اوس یو جوړ ښار ده، تاسې تعمیرونه ګورئ، بانکونه جوړ دي، مکاتب جوړ شوي دي، پوهنتونونه جوړ شوي دي، رسنۍ تقریبا تر 100 نه زیات رسنۍ دي. یعنی دا ټول پرمختګونه دي چې په تېرو 20 کلونو کې شوي. هغه که ومنو که ونه منو، حال دا چې تیر نظام په فساد کې ښکېل نظام و، په نشهیي توکو ښکېل نظام و، خو دا لاسته راوړنې هم درلودې چې باید هغه باید له نظر نه وانه چوو. اصلي خبره دا ده خلک دلته وایي چې زمونږ د فقر غم وخورئ. یوه کونډه په دې تیرو جګړو کې یا په حملو کې د ده میړه له لاسه ورکړی، اوس یو 8,000 یا 15,000 یا 20,000 د بسنه کېږي. اوس هغه پیسې هم نشته، څه وکړي؟ دغه پوښتنې دي. د مې نه وروسته قدرمن مولوي صاحب دمه لرو. بیا هم ښه راغلی صاحب. ښه مولوي صاحب. نو جناب حسرت صاحب، تا د خبرې د جواب په ارتباط باندې په تیر تحریک کې زه په تعلیم باندې مصروف وم. ډېر ښه، ډېر تعلیم مې کولو. نو دا د هغه خبره دې وکوله چې دغه 20 کالو لاسته راوړنې یا د 20 کالو پیشرفتونه، زه دې ته پیشرفت نه وایم، دا طبیعي پیشرفتونه دي. دا به خامخا کېدل، دا ضروري دي. په ټولو ملکونو کې دا شوي دي. که جنګ و که نه و، دا طبیعي پیشرفت ده. که جمهوریت وای که نه وای، دا پیشرفتونه به کېدل. او که جنګ نه وای او امریکا نه وای راغلی، هغې دلته په موږ باندې تعرض نه وای کړی، حمله یې نه وای کړی، څو چنده به موږ پیشرفتونه کړي وو. دا موږ چې اوس پس پاتې یو د نورو ملکونو نه، دا عوامل دوی وو چې دلته جنګ شروع کړی و، دلته په تاخت تاس شروع کړی و. موږ دومره پس پاتې شو په ټولو اړخونو کې. تعلیم په بخش کې وګورو، تعلیم سویه د موږ تاسو د دغه لاند پاکستان او د ایران دومره پس پاتې ده چې یو پرتله کولی نه شو. همدارنګه د تجارت په بخش کې د دغه همسایهګانو نه دومره پس پاتې یو چې مقابل د مقایسې نه ده. دغه لاند پاکستان ته ورشو، دغه لاند ایران ته ورشو، تاجکستان او ازبکستان ته ورشو، بیخي پس پاتې یو په تجارتي بخش کې. د کوم پیشرفت نه ده چې موږ تاسو یادوو، سړک او یا یو څو سیمټي دیوالونه راته جوړ کړي، یا د ریګونو نه جالۍ تاو کړي دي او دوی رانه ووتل. دا طبیعي پیشرفتونه دا به خامخا کېدل. څو سړک یې جوړ کړي دي، هغه هم په 2یم کال باندې سره وران شول. امارت اسلامي د میدان شهر نه تر کابله پورې په هغې سوي پلتو، په هغې سوي اقتصاد کې په هغې وخت کې سړک رغولی و. تقریبا 14 کاله دوام وکړو. 14 کاله دوام وکړو. د دومره امکاناتو سره د جمهوریت په وخت کې کوم سړک چې جوړېدو که نه، 2یم کال خرابېدو، 3یم کال خرابېدو. د هغې نه باید پوښتنه وشي، دا د ملت پیسې وې، دا په ملت د خارجیانو په موږ پسې حساب کړي وې، ډېر یې احسان باره کړي وو، دا ملت یې احسان باره کړی وو. د دې په مقابل کې چې دغه سړک یې موږ ته رغولي وو، څومره شیان مو د لاسه ورکړي. د مو حیثیت، د افغانانو حیثیت، د افغانانو ابرو، هغه افلام او هغه مشکلات خو بیا وروسته نړۍ ته ظاهریږي. ډېر شیان مو د لاسه ورکړي دي. هغه د ځوانانو مفکورې، ذهنیتونه او هغه د موږ ځوانان چې بل طرف ته سوق شول. 20 کاله د موږ په ځوانانو او زموږ په خویندو باندې کار شوی دی. ډېر غټ توانونه مو هم کړي. د کمې لاسته راوړنې چې موږ لرو، مثلا لکه تا چې مخکې یادونه ورته وکړې، دې په مقابل کې ډېر څه موږ ته د لاسه ورکړي دي. دې ته هم متوجه شو چې اوس دغه ځوانان چې هر ځای کې اوازونه پورته کړي چې نوی نظام تخریبوي، دا خو د تیر نظام زیږنده ده. هغې د ایډیالوژي ورکړې، دا مفکوره هغې ورته ورکړې چې دا به ډېر په تکلیف باندې دا اصلاح کېږي، ځکه 20 کاله تبلیغ شوی ورته. 20 کاله دغه اسلامي نظام، علما، روحانیون، وحشان ورته معرفي شوي وو، بد ورته تروریستان ورته معرفي شوي وو. نو دا کومه لاسته راوړنه نه ده. طبیعي لاسته راوړنه یا طبیعي پیشرفتونه دي، هغه موږ په پیشرفتو کې نشو حسابولی. او بله خبر تا د 8,000 او د 15,000 معاشاتو خبره وکوله. انشاءالله العزیز دا ستونزې به حل کېږي. مخکې په دې باندې ګزاره کوله، په د 8,000 او 15,000 یې ګزاره کوله. اوس دې هم وکوي، لږ تحمل دې وکوي. لله الحمد اوس وخت کې زه خبرېږم او شته
شته ډېر کومکونه د غریبانو فقیرانو سره وشول د داخل او خارج نه ورسره شوي دي او یوه خبره بله تا وکړم چې د موضوع نه سره خارج نشو د اوناسو دغه کوم مکلفیت یا مثلا کوم مسئولیت یا دی چې غواړي چې موږ ته ونډه راکړي موږ کار وکړو موږ ښه وکړو ګورئ موږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو په اسلام باندې موږ تاسو افتخار کوو حضرت صاحب په دین د اسلام کې د زنانو دپاره مکافات برابر دي مکلفیتونه یې بیا د زنانو نیم دي بلکې درېیمه حصه دي زنانو ته وایي چې ته دغه خپله نفقه هم په خاوند ده په ورور دی ده په پلار دی ده که نه ورور وي نه پلار وي هغه استثنایي حالات دي هغې ته بیا شریعت خپلې وړاندوینې لري هغه مشکل نشته خو ټول خو نه دي مجبوره اکثر موږ ډېر مثالونه داسې لرو جناب حضرت صاحب زناناوې د کور په څنګ کې دغلته وظیفه درلوده مسؤلیت درلوده یا مکلفیت بیا چا ډېر لرې ځای ته یې ځان تبدیل کړی و بیا چا ترې پوښتنه کړې وه چې تاسو خو دلته ډېر لنډ وئ په یوه ښه شکل باندې تلئ ورتلئ راحت وئ نو تا دومره لرې څه کول چې تا وظیفه واخیسته ځان د تغییر تبدیل کړو دې ورته وویل په جواب کې چې دا خو داسې وظیفه ده چې د کوره وځم په وظیفه باندې نه وځم بېرته کور ته راځم چې خلک ونه وینم چکر ونه وهم سترګو ته اوبه ورنه کړم ونه ګرځم لرې ورځ مې بېګا نه شي او دا خو وظیفه نه ده یعنی اکثره زناناوې ټولې نه ښې زناناوې شته او محتاج زناناوې شته او هغه په وطن مینې زناناوې زښته ډېرې لري خو اکثریت یې دا شی دي چې په کور کې په تنګ کېږي په کور کې نه کښېني یعنې څومره امکانات چې ورته مساعد وي دی ته په کور کې بیا هم دی وځي یو بل شی قدرمن مولوي صاحب په لوګر کې زه داسې د یو مجاهد کورنۍ پیژنم چې امریکایان د ده یو ځای وړی و یو زوی په جهاد کې په همدغه وختو کې په شهادت ورسېده نو د ده کورنۍ ټول ښځینه پاتې دي تا به څه وکړي اسلامي امارت هم دومره بودیجه نه لري خپل بودیجه نه لري چې هغه د اصلي ادارو ته معاش ورکړي ده ته معاش هم نه ورکوي یعنی داسې ډیټابیس هم اسلامي امارت نه لري چې دغه مجاهدین چې په تیرو شلو کلونو کې په شهادت رسېدلي د دوی کورنۍ ته باید مرسته باید وشي دغه سره اوس زما پوښتنه دا ده دغه کسان ته زه نه وایم چې تاسې وایئ چې بیرون ته وځي او خپلو سترګو ته اوبه ورکوي دغه چې بیخي اوبه نه ورکوي کور کې کښېني ده سره باید څه وشي نو تر کومه ده پورې چې زه معلومات لرم جناب حضرت صاحب مخکې د دې نه چې نوی نظام کابل ته راشي ډیټابیس ورسره و اوس هم ورسره شته هغه خپل یتیمان یې هغه خپلې کونډې هغه خپل معیوبین یې ټولې تر نظارت لاندې وو په ښه کچه باندې دوی سره کومک کېدو په دې کې شک نشته دا اوس هم داریاتمونه یې ورته جوړ کړي اوس وخت کې خو د دواړو خواو یتیمان که د اردو یتیمان دي که د پولیسو د طالبانو دي ټولو ته په یوه سترګه باندې ګوري دا نوی نظام موږ چې په ټولو ولایتو کې داریاتمونه ورته جوړ کړي او د هغې سره کومک کېږي کوم اشخاص چې خپل خاوندان یې د لاسه ورکړي دي یا ورونه د لاسه ورکړي دي د هغو ډیټابیس شته که موږ تاسو د مسؤلین نه پوښتنه وکړو د هغو سره په ښه شکل باندې مخکې هم کومک کېدو اوس خو هنوز په ښه شکل باندې کېږي او د چارواکو د مشرانو هر وخت د اصرار ده دا تاکید ده چې یوه کونډه یا یو یتیم تاسې په غاړه باندې واخلئ یا چاته ور وسپارئ نو الحمدلله په دې برخه کې مشرانو ډېر کارونه کړي ډېرې هلې ځلې شوې په خوست کې په وردګو کې په ننګرهار کې زه تر کومه دا چې خبر یم داسې مؤثره قدمونه اقدامات شوي په دې برخه کې شته دا ښه خبره ده که چېرته شوی وي دا ښه خبره ده خو زه چې دومره معلومات لرم لکه په لوګرو بعضې ولایتونو کې متاسفانه د هسې کونډې پاتې دي او د هغوی د یو زوی برخلیک هم نه ده معلوم چې چیرته ده پرون ماته زنګ وهلی و چې زه داسې یو مشکل لرم اسلامي امارت چارواکو سره خبرې وکړي ګورې قدرمن مولوي صاحب فکر نه کوي چې اسلامي امارت په داسې یو وچه کې ده چې شاته ټول هغه هیوادونه دي چې دغه نظام نه غواړي لکه تاجکستان ازبکستان پاکستان دغه ملګري حتی ملګري هیوادونه چې د اسلامي امارت ملګري هیوادونه دي لکه پاکستان و چین و روسیه و ایران دوی تر اوسه پورې دغه امارت په رسمیت نه ده پیژندلی نو په دې باندې باید آواز وشي چې تاسو خو اکثره لکه پاکستان شو تاجکستان شو ازبکستان شو یا نور داسې اسلامي ملکونه شول که نه چې دوی د اسلام آواز جګوي هر وخت د دوی نه ګیله وشي تاسو خو ځان ته اسلامي ملک وایئ نو د نورو ډول ته ګډېږئ کومه خوا چې نور رهنمایي ورته کوي دی په موږ طرف باندې حرکت کوي دلته یوه ګیله ترې نه په کار ده دا
امارت اسلامي یا دغه کوم نظام چې په افغانستان کې نن سبا حاکم دی دا د ټولو مسلمانانو نمایندګي کوي انشاءالله کړې ده. که وګورو په رأس کې چې کوم د امارت اسلامي مؤسس امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد، دا د ټول دنیا مجاهدین چې وو د دوی سره بیعت وکړو. د ټول اوس هم دغه کوم امارت چې دی دا کوم نظام چې دی دا د ټولو مسلمانانو نمایندګي به کوي او نمایندګان دي انشاءالله العزیز. خو د اسلامي ملکونه چې اوس دوی دلته تعامل نه کوي یا بانې جوړوي یا د بل ډول ته دوی ګډېږي، دا ناځواني ده. دا اکثره وخت دوی نه کلکه ګیله وشي. امیر خان متقي صاحب په پاکستان کې چې کوم کانفرانس و د اسلامي ملکونو ډېرې ښې خبرې ورته وکولې، خو اوس مشکل دا ده چې په اکثرو ملکونو کې دغه ادارې چې دي حکومتونه چې دي هغه د بل تاثیر لاندې دي، په دې کې شک نشته. نورو ته یې غوږ نیولی. فکر نه کوئ چې طالبان باید په ځان کې یو بدلون یو تغییر راولي، که نه نو بیا له ستونزو سره مخامخ کیږي؟ نو دوی خو هغه بدلون چې د اسلام سره په ټکر کې وي، د شریعت سره په ټکر کې وي، د موږ او تاسو د عنعناتو دستوراتو سره په ټکر کې وي، هغې تغییر او بدلون ته خو هرگز نه دي آماده او نه کوي. یعنی هغه بدلونونه دوی ته نه غواړي چې هغه د هر څه سره په ټکر کې دي، داسې بدلون غواړي. دوی وایي نظام همه شمول تعریف هغه 15 نفره چې کوم معرفي کړي وو هیڅ افغان هغه نه غواړي. هغه همه شمولیت چې دوی غواړي همه شمولیت نه بلکې فساد شمول حکومت چې دوی غواړي، خو ټول ملت د نظام په وړاندې باندې ودرېږي. دلته خو خپله یوه غټه ننګونه مابین ته راځي، یو مشکل مابین ته راځي، د نظام د بینه ځي. او بل دوی حقوق د بشر چیغې وایي، حقوق د ښځو چیغې وایي. دغه 20 کاله دلته چې کوم تاخت و تاس شروع و دا حقوق بشر ړوند وه، دا کوڼ وه، دا نی لیدل. دغه اوس عافیه صدیقي په ګونتانامو کې 80 کاله چې په دوی باندې قید خېجول شوی، دا حقوق بشر چیرې ده؟ دا ولې اواز نه جګوي؟ او دلته چې د مور په غیږ کې د ماشوم سره هغه مور په شهادت باندې رسېدله، په بمبارونه پې کېدل، دستجمي شهیدان موږ درلودل په هلمند کې، په قندوز کې، په پکتیا کې، په زرمت کې، په نرخ کې، په نورو ولایتونو کې د مور د بمونو مور چې دلته استعمال شوه په ننګرهار کې په اچین ولسوالۍ کې غالبا و. نو په هغې وخت کې دغه حقوق بشر چیرته و چې اواز یې پورته کړی وای؟ په هغې وخت کې د حقوق بشر چیرته و چې ای قندوز پیښه د لیلې دشتې پیښه کومه چې هغه کوم جنایت چې هغه هلته وشو یا شوی ده هغه د خلکو نه هېرېږي، نه هېرېدونکې پیښې شوې ده هلته. دا حقوق بشر ړوند وه، دا حقوق بشر نه ده. دا نن سبا چې کوم اواز یې پورته کړی په نامه د حقوق بشر دا فقط د خلکو سترګو ته خاورې ورشیندي، یو مشکل را ایجادوي یا یو څو موږ خورګانې چې هغه نمایندګي د ټولو سیاسرو نشي کولی، د ټولو زنانو نشي کولی، سړک ته یې راوباسي، بیا دوی چادري ته ور وروچوي. خو څوک پوښتنه ترې کوي چې ته خو چادري بدون نه بستر کوې، ته خو حجاب بدون نه بستر کوي چې ته ورته کوې، ته ولې دا کوم منطق ده؟ دا کوم اصول دي؟ ګوره که موږ تاسو دوکانو ته لاړ شو اکثره زناناوې د پنجابي لباس لري، کالای پنجابي داري، بیا چې چادري شي بیا د چادري و حجاب بیا د پنجاب هغه شي عنعنه او دستور شي. دلته لباس نور کالی یا لباسونه د پنجاب پنجابي لباسونه ډېر ښه لباسونه دي، خو کومه چادري چې ده یا کوم حجاب چې ده بیا په هغې باندې هغو ته ورچوده چې سره پرتله کړو. دلته ډېرې خبرې دي په دې ځای کې چې دې ته ورچوي هغه بیا پسې اغوندي، دا د ښه نه شي هغه د ښه شي، بیا دا کله د پنجاب لباس شو. دا خو د موږ تاسې شرعي نصوصو نه ثابته ده، حجاب ټول قرآن ته نه ډک ده. او موږ تاسو که تاریخ ته وګورو د زنانو د صدر د اسلام کې چې د حجاب څومره تاکید شوی په حجاب باندې، په ستر باندې، د ټولو زنانو یو په یوه شکل نمایندګي کوي چې د ټولو عفت او حیثیت تر سوال لاندې راولي ټولې دنیا ته، چې دا په موږ باندې په زور باندې تحمیل کیږي. قدرمن مولوي صاحب زه دمې ته ځم، دمې نه وروسته اوس نړیوال هم فشار ده چې شرطونه وړاندې کړي چې دغه زموږ شرطونه دي، که چېرته تاسو دا شرطونه منئ نو بیا تاسې په رسمیت پیژنو، که نه منئ خو بیا په رسمیت بیا منزوي یو، بیا ستاسو پاسپورت نه چلیږي، ستاسو دا ادعا نه چلیږي، تاسو به یو منزوي هیواد، یو منزوي امارات،
یو منظمي اتباع په توګه په دې سیمه کې یاستئ نو دا کله شونې ده ټول هیوادونه رسمیت ولري ستاسو د څوکۍ په ملل متحد کې هم څوک نشته په آسیایي هیواد حتی په اسلامي هیوادونو کې تاسې چوکۍ نه لرئ نو څنګه کیږي څه باید وشي وقفې نه وروسته قدرمن لیدونکو دا لرو بیا هم ښه راغلی ښه استاد نو په دې خبره باندې دا بحث وشي چې دغه غربیان چې اوس د نوی نظام په رسمیاتو باندې نه پیژني دلته د دغې نظام په وړاندې باندې دوی 10 کاله نه بلکې 25 کاله تنها غربیانو مبارزه وکړله دغلته دوی ډیر مصارف وکړل ډیر تبلیغات یې وکړل او ملت ته قناعت ورکړی و ډیر اشخاص یې دلته تلف شول د امریکا نو اوس یو په یو که دلته د رسمیاتو خبره رامبین ته شي او دغه نظام په رسمیاتو باندې وپېژني خپل ملت یې پرې پورته کیږي چې تاسو خو نن سبا تر اوسه پورې خو دا موږ ته مو تروریستان معرفي کول موږ ته خو مو تاریک خلک معرفي کول په بل شکل موږ ته دا خلک تاسو معرفي کړي اوس خو تاسو تعامل ورسره وکړو فورا تاسو په رسمیاتو باندې د خلک وپېژندل هغه خپل ملت پرې پورته کیږي نو دلته یو څه وخته ضرورت شته او بل د رسمیاتو پېژندل د دې نظام دپاره یعنی هدف او مقصود د دغې جهاد یا د دغو 10 کالو قربانیو هدف دا نه و چې موږ د حتمي او ضروري ټول ملکونه په رسمیاتو باندې دا هدف نه و خو اسلامي هیوادونه باید وپېژني باید وپېژني خو دا دوی مشکل ده دا د دې نظام مشکل نه ده دا دوی خپل قصور ده یعنی امارت اسلامي ورته ویلي چې ما په داخلي چارو کې غرض مه لرئ او د موږ نه به تاسو ته ضرر نه واقع کېږي ضرر نه در رسوي د موږ په چارو کې تاسو مداخله مه کوئ دا ډېر په یوه ډېر ښه ځای کې دا خبره په یوه ښه ځای کې قرار لري چې دوی ورته وایي چې غرض نه در باندې نه غرض مه را باندې لره په تجارتي سیستم کې په نورو په ټولو شیانو کې تعامل سره کوم نو څه د ما په داخلي چارو کې کله وایي چې همه شمول تا ملک چې امریکا ته څوک وایي تا حکومت او نظام همه شموله ده دا خو ایران هم غواړي دا خو پاکستان هم غواړي چې همه شمول جوړه شي دا خو چین هم غواړي همه شمول دا خو روسیه هم غواړي د همه شمول پوښتنه زه تانه وکړم جناب حضرت صاحب ګوره په دو نوي نظام کې ګوره د ټولو اقلیتونو اشخاص شته په وزارتونو کې هم شته په رؤساو کې هم شته په مامورونو کې هم شته کوم داسې اقلیت شته چې د هغې اشخاص په دې حکومت کې نشته داسې څوک ته ښودلی شي نو دی د دې همه شمول څه تعریف لري څه رقم همه شمول غواړي خو مخکې ما دا خبره هغه همه شمول چې یو څو محدود اشخاص چې د فساد نه پړسېدلي ډک دي هغه بیا دلته غواړي چې وی ګماري په موږ باندې راوتپي بیا ټول دغه ملت د دغه نظام په وړاندې باندې ودرېږي خو دغه ملت یې نه غواړي هغه اشخاص چې غربیان هغه وړاندوینه کوي یا هغه غوښتنه کوي نو بله خبر درته وکړم چې چین هیواد تقریبا 40 کاله وروسته امریکا په رسمیاتو باندې وپېژندلو دوی خپله مبارزه جاري ساتلې وه دغه د رسمیاتو نه پېژندل به انشاءالله العزیز تر ډېره ځایه پورې چې زه حدس کومه د دغې ملک دپاره به انشاءالله العزیز په خیر وي ځکه دلته موږ خودکفایي طرف ته روانېږو کېږو په دغه 10 کالو کې د صنعت په بخش کې 0.5% کار نه دی شوی 0.5% د نیم نه 0.5% هم نه دی شوی که تاسو د هغه نه پوښتنه وکړئ د صنعتکارانو د رئیس کمیزاله صاحب نه هغې وایي چې په دغه 10 کالو کې هېڅ کار نه دی په هېڅ کې هغه حساب ده د صنعت دپاره حال دا چې همدا کمیزاده صاحب په تیر نظام کې په جمهوریت نظام کې ویل چې تقریبا 3 مواد خودکفا دي په افغانستان کې تولیدیږي خو تولیدیږي هغه شته بالکل دا د خلکو خپل ابتکارات دا د حکومت ابتکارات نه وو د حکومت د خانه هغه نه وو تمویل شوي د حکومت د خانه کومه داسې هغه داسې کومه بیلګه نه لرو چې حکومت دې د هغې دپاره داسې یو کار کړی بنیادي کار چې هغه د تمویل شي یا د هغې ته خام مواد راوړي یا د هغې ته سرمایه ورکړي سرمایه په لاس کې ورته ورکړي داسې کوم شی نه لرو یعنی هغه کوم کمک چې د حکومت د خانه د صنعت په بخش کې شوی هغه په هېڅ حساب ده ګوره په 10 کالو کې د اقتصادي بحران څخه چې موږ مخ یو موږ ګوره برخ د بل ځای نه لرو موږ ګوره په زراعت بخش کې هېڅ هم نه لرو ګوره حالان کې چې موږ 15 هکټاره ځمکه
15 شپېته هکتاره ځمکه موږ د 22 هکتارو ځمکې نه اوس استفاده کوو. 15 شپېته هکتاره ځمکه چې کومه ده دا خاره ده، خاره ده. دا په 200 کالو کې باید دا رغول شوې وای، حالان کې چې موږ اوبه یوې خواته ځي بلې خواته ځي، اوبه مهار نه شوې، بندونه جوړ نه شول، نه د زراعت په بخش کې کار شوی، نه د صنعت په بخش کې کار شوی، نه د معادنو په بخش کې کار وشو. داسې بنیادي کوم کار په 200 کالو کې موږ ونه لیدو چې دلته نن سبا موږ ګوته ورته نیولې. اوس معلومات لرئ چې اوس په بنیادي کارونو باندې کار شروع دی؟ الحمدلله په بنیادي کارو لله الحمد اوس بالخصوص د معادنو په بخش کې دومره بنیادي کار شروع ده. د نوی وزیر صاحب چې کوم زه معلومات نه لرم، عبدالمنان عمري د معادنو وزیر شهاب الدین دلاور صاحب څوک چې ورغلي موږ هم ناستې ورسره شوي، نو وی که شخصي پیسې د ما نه غواړې درسره کوم، شخصي کومک خو د بیت المال په ارتباط باندې به د ما نه غوښتنه نه کوې. شاګردانو ته یې ویلي، همصنفیانو ته یې ویلي، د خپل کور غړیو ته یې دا خبره کړې چې د ما نه به د بیت المال په ارتباط باندې دا غوښتنه نه کوئ چې زه تاسو ته مراعات وکړم. د معادنو په بخش کې ډیر قوي کار روان ده. کوم 10 معادن چې په افغانستان کې لوی معادن دي که نه، او د وړو معادنو په ارتباط باندې هم ډیره ښه پروسه روانه کړې. اوس ګوره سنگ زغال موږ تاسو ډېر غټ عاید ده په ښه شکل باندې مدیریت کېږي. د اوس وخت کې ټوله مالیه الحمدلله د نظام بودجې ته ځي، همدارنګه کرومایټ دي او همدارنګه شوکاڼی ده، نور قیمتي اجناس دي د ځمکې لاندې. په دې باندې په ډېر ښه سیستم باندې کار شروع ده او په نړیوالو کمپنیانو باندې هم غږ کړی چې راشي دلته سرمایه گذاري وکړئ. همدارنګه اوس دغه درې لویې پروژې چې کومې دي دا ګورئ دا د جمهوریت لاسته راوړنه نه وه، بالخصوص د ټاپیک کومه پروژه چې وه دا د امارت لاسته راوړنه ده. بسیار خوش آمدید بانو سیاهپوش. ما بحث شروع کرده بودیم 5.5 ماه دیگر گذشته در این بحث، در این چوکی، در این میز ما شما بودیم، جناب مولوی صاحب هم بودن، به بسیاری موضوعات ما بحث کردیم. در 5.5 ماه گذشته وضعیت زنان را شما چگونه میبینید؟ به نام خدا، سلام علیکم، وقت همه بخیر، وقت شما هم بخیر، وقت جناب استاد بزرگوار هم بخیر. 5 ماه و چند روز گذشته از حکومت امارت اسلامی اگر ما ببینیم وضعیت خانم‌ها را قسمی که باید می بود متاسفانه که نیست. چی باید می بود؟ از همه چیز که مهمتر در قدم اول یعنی حق حساسی بانوان بخصوص دخترای سرزمین مکتب است که دروازه های مکاتب برایشان بسته است و بسته بوده. و مورد دیگه که مهم است که خانم‌ها باید در ساختار حکومت سهیم باشه که متاسفانه نیست. و مورد دیگه هست که خانم‌ها باید سر شغلشان یا کارشان میرفت، به خصوص ادارات دولتی که ما نمیتونیم چند تاش نام یعنی ببریم که در اینا اونا شامل است که بتونیم بگوییم وزارت صحت عامه و وزارت معارف گوام البته ابتداییش و غیر از او ما نمیتونیم که خانم‌ها را ببینیم در دیگه ادارات و همچنان حق اجتماعیشان امروز ببینیم که به گونه‌های متفاوت نقض میشه و ما هیچ نمیتونیم کدام دستاورد داشته باشیم. اما خوشبختانه یک خبر باعث شد که دروازه امید برای همه مردم افغانستان به خصوص برای دخترای سرزمین تک تک شده. اگر او را عمل کنن بر سال تعلیمی جدید، اگر عملی نکنن به این معنی که او هم به عنوان یک گفته و به عنوان مثل گذشته ها واره که میگن و عمل نمیکنن، میبینن که دروازه های مکاتب برای دخترها باز میشه. دو نگرانی شما را ما با جناب مولوی صاحب شریک ساختم و چیزی که آقای زبیلا مجاهد گفتن که در ماه حمل یا آغاز سال انشالله شروع میکنن به مکاتب دخترها و بحث دیگه که امارت اسلامی در نظر دارد تا نظر به فقه اسلامی و فقه حنیفی حضور زنان را تسجیل بسازد در ادارات دولتی. انشالله چیزی که گفتن اگر در او عمل کنن یعنی امید مردم افغانستان به خصوص بانوایی که همیشه یعنی در چالش ها و مشکل مواجه بوده زیادتر میشه. اگر مثل گذشته ها ما مردم افغانستان همیشه میفهمین اراس از چی داریم، میفهمین که ما همیشه از گفته ها خسته شدیم، گفتن اما عملی نشدن.
خواسته های همه ملت افغانستان به خصوص بانوان این هست که حکومت امارت اسلامی چیزی که تعهد کردن در دوحه و چیزی که همچنان در ابتدای حکومتشون تعهد کردن که به حق حقوق همه شهروندهای افغانستان میرسن، به خصوص حق حقوق خانما را پس به او بیاین عملی کنن. امروز را ثابت بسازن، اول برای خود مردم افغانستان، بعد از بر جهانیان ثابت بسازه. بله ما چیزی که ادعا کردیم امروز را میخواهیم که ثابت بسازیم. امروز وقتی که جناب مجاهد صاحب گفتن که دروازه های مکاتب بر روی دخترها در سال تحصیلی جدید باز میشه، بفهمین که چقدر امید مردم اینجا زیاد میشه، یعنی باورمند به حکومت امارت اسلامی میشه. ما زنا، ما خانما همچنان در گپای اول تا گفتین که هنوز چیز معلوم نیست، به این یقینا که فقط گفته شده که ان شاء الله خود حکومت امارت اسلامی هم گفته که ما امید داریم و ان شاء الله امارت اسلامی کدام گپا را گفته که عملی نکرده؟ تا حال خود کدام کار یا کدام چیز را یعنی در قسمت خانمای یعنی بانوان افغانستان انجام نداده که ما بگوییم بله امروز ما یقین داریم که درست میشه. به عنوان مثال ببینید 5 ماه و چند روز گذشته کدام کار در قسمت خانم‌ها صورت گرفته به جز از این که اونا میتونن که حق از دارن که همسرشان انتخاب کنه. این خو 1400 سال پیش بر ما دین مقدس اسلام این حق داده بود و همین قسم قانون وضعی که خود بشر ساخته بود این حق بر ما داده شده بود. گرچه در افغانستان خشونت ها زیاد بود، یعنی ازدواج های زیر سن اجباری زیاد بود، اما باز هم این حق ما داشتیم. اما این که دیگرها خانواده ها و دیگرها اونا میخواستن که سلب کنن او بحث جداگانه است که ما نمیخوایم. زنا چه میخواد؟ زنا امروز حق یعنی اساسی و مهم که هست حق تعلیم و تربیه هسته که باید دروازه های مکاتب برای دختر خانما باز شود و همچنان باید در کابینه خانما سهیم باشه. البته مشارکت سیاسی در ساختار حکومت داشته باشن و چیزی که مهم است فعالیت های اقتصادی باید خانما داشته باشه و همچنان هر خانمی که در هر ارگان در هر ریاست و در اداره حکومت قبلی بود همچنان امروز اونا رو بپذیرن و با خود داشته باشن. من بازم میره بارها بیش از 5 ماه که تکرار میکنم ما نمیتونیم نیم پیکر جامعه را نادیده بگیریم. ما خواستیم از حکومت امارت اسلامی مطابق به شریعت اسلامی است. اگر مطابق به شریعت اسلام بر ما حق و حقوق بده فکر میکنم که والاترین حق و حقوق است. ما دیگه نیاز نداریم که کدام حق و حقوق دیگه بر ما باید اینا ترتیب کنن یا آماده بسازن. ما یک وقفه میگیرم، بعض وقفه در حالی که وقتای شما سوخته ولی باز بر شما وقت میتیم در جنبندی بس و از جناب مولوی صاحب میپرسیم که فکر نمیکنین که امارت اسلامی به وعده های خود عمل نمیکنه یا نه؟ نظریه است که اونا بر یک ایجاد یک قانون کار میکنن و بر یک پروسس و یک سیستم کار میکنن تا با سیستم زنا را در حکومت جا بتن و برشان وظایف تقسیم بکنن. درست است، ما درکشان میکنیم که یک حکومت تازه تشکیل است، اما تنها در قسمت بانوان نیست، در قسمت آقایان ما یا میبودی این پلان یا این طرحی که آماده میکرد. ما خواستیم از است که هرچی زودتر اقدام کنه، چرا که دین مقدس اسلام میگه هر کار وقت داره. پس ما فرصتایی که داریم رو از دست بدیم، پس ما چی باید بکنیم؟ باید ما صدا بلند کنیم، باید ما دادخواهی داشته باشیم تا بتونیم عدالت برقرار کنیم. بازم پیغمبر بزرگ اسلام میگه امروز شما به خود برسین پیش از اینکه فردا به شما برسه. پس چی معنا داره که امروز ما به خود برسیم پیش از اینکه فردا به ما برسه؟ و همچنین این حق مسلم همه خانمای سرزمین است که باید دادخواهی کنه و باید هیر حکومت امارت اسلامی بپذیره. به خاطر که اونا امروز شعار امروزی را ببینین میگن نان، آزادی، کار. پس ببینین که قدر خاص بالا نیست. اونا نان میخواین، اونا کار میخواین، اونا آزادی البته در چوکات دین مقدس اسلام و شریعت اسلامی مثلا میخواین. چی آزادی؟ مثل که امروز سعی کنین دین مقدس اسلام میگه همه در یک صف قرار داره که در برنامه گذشته همچنان بر شما میره یعنی تذکر دادم گفتم که بازم دین مقدس اسلام میگه در قرآن میگه ایها الناس یا ایها الذین آمنوا. زنا را گفته کبرا مردا که میره خو هیچ وقت مانع نشده طالبا گفته باشه که برید شما شار نرین، نگفتهشان که شما به شفاخانه ما نمیتونیم که بیرون رفتن شما نگفت طالخمی آزادی است، آزادی بگوییم تنها بیرون رفتن یا تنها موارد دیگه. ما نمیخوایم. ببینید بحث اساسی است که شما خب تعریف شما معلوم است. امی تعریف شما از آزادی برای زن چی است؟ امروز خواسته های خانمایی که میگن حق آزادی البته اگر ما ببینیم از دریچه های متفاوت است. خانم‌ها نه تنها در این 5 ماه در مشکلات بودن، البته که ما ببینیم از سالهای بسیار پیش خانم‌ها همیشه در مشکل و چالش بودن. اینمی آزادی نیست که طالبان شما میاین پالی مالی سب شیشتین
ابراز نظر میکنین در این بحث که ما در یک میز هستین دیگه آزادی چی است؟ این خو حق ماست که باید هست چیزی که دوست داریم و به این چیزی معنا که آزادی است مطابق دیگه. با شریعت اسلامی این خاص ماست و میخوایم ایره یعنی میتونیم این حق ماست. بله اما امروز خانمایی که داد فریاد از این میزنن که حق آزادی، حداقل حکومت امارت اسلامی بخوایشانه که حقی که شما میخوایم بین ما آزادی چی؟ ما تنها نمیتونیم که بگوییم که فقط ما بیرون میریم ما ایره حق آزادی میگیم، ما فقط در چند جر و بحثی که میاییم بگوییم این حق آزادی است. حق آزادی چیزی هست که دین مقدس اسلام بر ما داده، نه ای که ما فقط بگوییم که ما فقط در چند رسانه رفتیم که بتونیم بگوییم حق ما داده شده حق آزادی است، یا در اجتماعی که ما هستیم بگوییم این حق آزادی است. نه خیر، حق آزادی ازی است که ما اگر صدا بلند میکنیم عدالت میخوایم، خود از حق آزادی است که باید به صدایی که البته مطابق با دین مقدس اسلام است برای ما لبیک بگوید. ما تنها نمیتونیم که این بگوییم رفت آمده بگوییم حق آزادی است، یا در چند رسانه که میشینیم بگوییم حق آزادی است. نه خیر، بسیار تشکر. بسیار چیزایی هست که باید در نظر گرفته بسیار شود. تشکر. قدرمن لیدونکو لنډه دمه بیا هم ښه راغلی. قدرمن مولوي صاحب موږ تاسو په ډېرو موضوعاتو باندې خبرې وکړې، خو اغلی سیاپوش ویله چې په ژمنو باندې ولاړ امارت اسلامي واوسي او په ژمنه باندې عمل وکړي. نو 15 میاشتې داسې یو څرک نه معلومیږي چې اسلامي امارت حتی د ښځو په برخه کې عملي اقدام تر لاس لاندې نیولی وي. یوه خبره وکړه چې مجاهد صاحب د دې ښوونځیو په پرانیستلو باندې چې دا یو مثبت بحث ده. یوه خبره وشي چې هر وخت دوی د په دې باندې تمرکز یې کړی چې وضعیت خانمها و وضعیت زنان در افغانستان چطور و چنان، باید کمی امی خواهرای ما و شما در فکر مردا هم باشه که چقدر تب تلاش کرده و میکنه به ارتباط خانمها در فکر مردا باید صدای خود بلند بکنه که به مردا باید حقوق داده شود. شب و روز بیچاره به خاطر خانمهای خود عرق ریزی میکنه و تکلیف میکشه، زحمت میکشه، حالی به دست کلان خود تکلیف میکنه، میگه ما را مسئولیت بده، ما را چوکی بده، ما را در سیاست داخل کو، ما را این رقم کو. این امی در سیاست داخل شدن خو این خو خادمی است، این خو غلامی است، این خو خدمت هستند. به دست کلان خود به تکلیف میکنه. نه این خو یک ترحم و عطوفت و شفقت است از علمای کرام. چقدر زن در افغانستان است؟ یعنی تقریبا به ارتباط فیصدی اگه گفته شود از مردا که زیادتر هستند. خیلی برای میکل زنها مردا باید کار کنه؟ یعنی حقوقش خوامی هستند، چون مکلفیت کمتر داده شده برای زن در شریعت او مسئولیت ها. جناب چقدر مشکلات زنها را میفهمین؟ یعنی چقدر که شما لازم میبینید اما قدر میفهمیم. نه ما ببینید شما چقدر میفهمین. یک زنی که مشکل داره چقدر شما میفهمید به مشکلات زنها رسیدگی؟ یعنی ما شما از همین جامعه هستیم و در همین جامعه زندگی میکنیم، زنانه و په مشکلات باندې پوهیږو، په ټولو باندې ډیر مسائل دي چې موږ تاسو نه پوهیږو. بالکل ډیر مسائل دي چې ام اسلام وایي چې باید پوه نشو، ام د ټولنیز وضعیت وایي، فرهنګیت وایي چې موږ باید پوه نشو، معلومات ترلاسه نکړو. لکه څنګه ته دا مثال وړاندې؟ ډیر مسایل دي. یو مثال ډیر هغه مسایل، هغه پټ مسایل دي چې یوه ښځه نه باید یو بل چاته وایي. مثلا د مریضۍ که ناروغۍ، د ناروغۍ چې باید موږ پوه نشو، اړتیا هم نه ده. دا باید یوه ښځینه ډاکټره باید پوه شي. دا اړتیا ده. په دې باندې بحث کوو. نو اړتیا خو دا ده چې باید وشي، ترسره شي. څنګه کیدی شي؟ نو د ډاکټر په ارتباط بحث خو جدا یو بل بحث ده کنه، او ډاکټر چې د بیا محرم د شرعي ده، د زنانو لپاره محرم ده، او د تعلیم لپاره خو تعلیم مخه خو چا نه ده نیولې. اوس خبره وشوه چې په حمل میاشت کې په پسرلي کې به انشاءالله د مکاتبو او د پوهنتونونو دروازې د ذکورو د اوناس پر مخ باندې به خلاصېږي. نه دوی وایي عمل نه ده، وایي مونږ ګورو تر اوسه پورې یو عملي څرک نه ده معلوم. حدالاقل عملي څرک وښیي چې سبا ته پوهنتونونه خلاص ده، پوهنتونونه خلاصیږي. پوهنتون چې خلاص شو دغه هم خلاصیږي، څه مشکل دی؟ مکاتب هم خلاصیږي، ټول هر څه خلاصیږي. لږ وخت ضرورت دی، لږ موقع دې ورته ورکړي. 20 کاله هغې وعده خلافۍ وکړې دې تر اوسه وعده خلافي نه ده کړې. نوی نظام وعده یې کړې چې په حمل کې به انشاءالله العزیز پوهنتونونه او مکاتب شروع کېږي. که کله بیا شروع نه شول، موږ د انتقاد حق لرو. اوس باید خولې پټې ونیسو، په مثبتو خبرو باندې بحث وکړو، په منفیګرا باید ونه اوسو، د خلک په تشویش کې ونه چوو چې اله د ښځو حقوق، اله بشر د حقوق. ګوره
د هغه امریکا میشت افغانان نه هم د ما د خواهش ده او د ده رقم خوران نه هم د ما خواهش ده چې بحثونو ته ځي باید په مثبتو شیانو باندې بحث وشي څومره مثبت تغییر موږ کړی په دغو 5 میاشتو کې په دې باندې فکر وشي 300 400 انسانان موږ د لاسه ورکول الحمدلله د وینو سیلابونه ودرېدل 300 200 زنانه دي موږ تاسو کونډېدلې څومره اشخاص یتیمان کېدل دا ډېره غټه لاسته راوړنه ده او د اقتصاد په بخش کې ډېره کلکه ملای ورته تړلې او بل د ښځو د حقوق په ارتباط باندې لله الحمد ټول علما دي ناست دي په چوکۍ باندې ته موږ تاسو نه ډېر ښه پې باندې پوهېږي چې څه رقم حقوق ورته ورکړي او د دې حقوق نه تلف شوي او نه به تلف کېږي او نه وعده خلافي شوي د سیاپوش خور نه دا پوښتنه وشي چې په کوم مورد کې نوی نظام وعده خلافي کړې لکه تیر نظام چې وعدې به کولې بیا به هر څه ته یې ویر وو هر څه به ترې نه ویر وو د هر څه محاسبه ترې نه وغواړه د عوایدو محاسبه ترې وغواړه د 5 میاشتو لاسته راوړنې ګوره دا ډېره غټه لاسته راوړنه ده چې په سلګونو جنازې به مشرقي ولایتو ته تلې شمالي ولایتو ته به تلې الحمدلله اوس امن و امان دی هر چېرته چې ګرځي په سفرو ته ځم ولایتو ته بس ځایو ته ځم داسې د خوشحالۍ ژړا راشي چې مخکې به تلو او اوس به تلو دا غټ افتخارات دي او نور د بیروني افغانانو نه دا خواهش کوو چې د نظام په ضد باندې خلک ونه لمسوي خلک تحریک نه کړي هغه غټ مثبت کارونه وشول انشاءالله مثبت طرف ته روان یو دا وړه مشکلات به انشاءالله حل کیږي ورو په ورو ډېره مننه ډېره مننه بانو سیاپوش یکی خب بسیار شما بحث حقوق زن و حقوق زن میگین اول خود امارت اسلامی در کدام بخش به وعده وفا نکرده بحث دیگه که شما میگین بحث آزادی است در 5 ماه گذشته کارهای صورت گرفته اینا را به فال نیک بگیرین وعده های تازه هم روی دست است امروز یعنی اگر ما ببینیم حکومت امارات اسلامی درست است که نسبتا وضعیت امنیتی در افغانستان درست است اما ما نمیتونیم که مربوط خانما بدیم یعنی در کل میتونیم بگوییم وضعیت افغانستان الحمدلله نسبتا بهتر است اما بازم مشکلات خود داریم و داشته میایم در قسمت دیگه که ما باید مثبت بنگریم البته ما مثبت بنگریم و میبینیم امروز اگر ما ایره مثبت نبینیم ادعای زیر از حکومت امارات اسلامی نمی داشته باشین که باید حق خانما را در نظر بگیرن سعی کنین 5 ماه و چند روز گذشته جناب استاد بزرگوار گفت بیاین ببینیم که کدام کار در قسمت حقوق خانما صورت گرفته ما ادعای ما مطابق با شریعت اسلام است چیزی که حق حقوق برای ما دین مقدس اسلام داده که والاترین حق حقوق است ببینیم که امروز چی صورت گرفته یعنی ابتداترین و حقی که ما داریم حق تعلیم تربیت است آیا امروز او برای ما داده شده آیا امروز در دروازه ها بسته نشده وعده کردن که دمای میگن چرا همیشه ما یعنی تجربه وعده ها را زیاد داریم که عملی نشده خب منتظر باشین که ما عمل شروع شود سالها هست درست است ما منتظر می باشیم و ما هیره همچنان مثبت میبینیم اما چیزی که مهم است سعی کنید در افغانستان چرا امروز حق حقوق خانما زیاد سر زبان است در حکومت قبلی همچنان خانما را در نظر یعنی قسمی که باید می داشتن نداشتن حداقل 30% گفته بودن 20% ما خانما صدقه داده بودیم گفته بودن که خانما 30% میتونه در ساختار حکومت شامل باشه حتی او در 25% هم نرسید یعنی ما از حکومت امارات اسلامی نه تنها خواهان حق و حقوق مسلم بانوان هستیم از گذشته ها بودیم و فعلا همچنان ما میخواهیم که حکومت امارات اسلامی این در نظر بگیره اقدامات خوب داشته باشه ما در ابتدا گفتم که امارات اسلامی وقتی گفتن که دروازه ها بس میشه یعنی دروازه امید به مردم افغانستان تک تک شده اینا امارات اسلامی چی میگه پروپاگاند کلان در علیه امارات اسلامی ادامه داره امارات اسلامی از سال 2001 وقتی که سقوط کرد تا امارات اسلامی که در سال 2021 آمد زمین و آسمان فرق داره یقینا این خود ما میفهمیم و بسیار شما حضور دارین 20 سال گذشته چه وضعیت بود و امروز چی این ما میپذیریم و قبول هم داریم اما امروز پس در یک شبه میشه یک تغییرات کلان شود اصلا اما 5 ماه فرصت کم نبوده که گذشته حداقل این ثابت میساختن دروازه های مکاتب چرا شما از نظام گذشته که تمام جهان در پشت سرش ایستاده بود انتقاد میکنین و میگین که اونا بر زنها توجه نکردن چطور دفعتاً میگین یک گروه یا که آمده بودن 20 سال سرشان جنگ بود 20 سال اینا در زندان بودن 20 سال عملات سرشان ادامه داشت
یک دم تغییر بده؟ این تنها سر از اینا بود یا سر همه ملت افغانستان بود و وضعیت همه ما و شما یعنی کسایی بودیم که متضرر شدیم از این حالتها. نه تنها ما میتونیم که بگوییم حکومت امارت اسلامی متضرر، همه مردم افغانستان متضرر. خواست ما چیزی که بر ما مقدم تر از دروازه های مکاتب باید برای دخترها باز شود و همچنان در ساختار حکومت باید خانم‌ها را اینا با خود داشته باشند. همین قسم در کابینه و همچنان فعالیت های اقتصادی و همه اموراتی که امروز افغانستان با اون نیاز داره و خانم‌ها نیاز داره و ما نمیتونیم که نیم پیکر جامعه را نادیده بگیریم. پس بیاین امروز ما زیاد خواسته نداریم، خواسته داریم که میخواهیم مصدر خدمت به وطن ما شویم، وطنی که همیشه یعنی داغدار بوده و همیشه در جنگ بوده. پیش از 100 سال است، یک قرن است که افغانستان درگیر است در جنگ‌های داخلی و خارجی و سیاست‌های خارجی ما را خواستن درگیر بسازه. پس امروز بیاین که ما افغانا حداقلی را بدانیم که ما کی هستیم و چی مسئولیت در قبال وطن خود داریم. نه تنها حقوق خانم‌ها را ما در نظر داشته باشیم، بیاین که حقوق همه شهروندای افغانستان که همیشه در مشکلات بوده در نظر بگیریم. مثل که شاعر میگه هان چی ما کردیم با خود هیچ نابینا نکرد، در میان صاحب خانه را گم کردیم. بیاین که امروز ما خود یعنی جستجو کنیم تا بتونیم پیدا کنیم که ما کی هستیم. صاحب خانه امارت اسلامی است دیگه. البته که هست، اما امروز ما تنها نمیتونیم که بگوییم حکومت امارت اسلامی مقصر است. همه ما مسئولیت در قبال وطن خود داریم. قسمی که دین مقدس اسلام برای ما گفته که شما باید خوش آمدین. خدمتگزار خیر از باز برنامه دیگه بازیر جبران. ان شاء الله امید به این داریم که دروازه‌های مکاتب 2 ماه بعد برای همه شهروندان افغانستان بخصوص دخترایی که هر روز همه کودکای سرزمین با صدای انتحار و انفجار صبحشان آغاز کرده، دروازه را باز کرده و حق خونه را در نظر بگیره. قسمی که پیغمبر بزرگ اسلام میگه خداوند در هیچ مورد خشمگین نمیشه چنان که به خاطر زنان و کودکان میشه. پس بیاین که چیزها را ما در نظر گرفتیم و تا بتونیم یک حکومت عاری از جنگ، عاری از خشونت داشته باشیم. درست است، ما ادعای زیر نمیکنیم که حکومت امارت اسلامی بر ما فردای را کنه. حداقل پیش بینی 10 سال پیش باید ما داشته باشیم. سر تشکر، خوش آمدین. تاسو ډیر ښه راغلی سئ. مننه سئ قدرمن مولوي صاحب. ډیر قدرمن لیدونکو خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا چې ستاسو خدمت ته حاضرېږو تاسو په بخښونکي خدای سپارم. الله